کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما دا یوٹیوب چینل ملګرو نن دفتر کې ناست منو اس نه رات راغ مې دیا تو چکر په کار باندې چې پخور یو چکر نو نو بس ناسا په مې ذهن ته یو نامه راغ مې یار یو کال کیږي زبرته نن دردم او نن ولا ورځم. نو زما خوب ملګری یو ډېر ښه لیکوال ډېر ښه شاعر اور دئی یو کمال تاسو ددا وخیمه چې دئی لیکلی چې کم سندری دی ټپی دی هغه اسپیشلی رئیس باچا انور خیال وصال خیال اور داسې ډېر نوموړي سندرغاړو په آواز کې تاسو اورېدلی دي. اور نن شپه جاوید صاحب ما سره ناست دی او انتہائی میلمه دوست سړی مخلص انسان بے غرضه بے لالچه اور د دې نفس نفسی دور کے داس دوستان اللہ پاک چې تاسو لندر کی نو دا تاسو خوشبختی دا نما خو خوشبختی دا چې ما سره ناست اش مجاوی صاحب. تمام علیکم. وعلیکم السلام شفیع صاحب. یو خبر مې سر غلط هو نه کړی جی تاسو مینا دا چې تاسو راغلي نو څه کار کې مو ته وشته ته خوشاله کوم جی چې موږ دې راشي کې نه سره په کومه یو خبر شي صحیح اول کو تاسو چې کوم دا فینز دي تاسو مینوال دي دای سره خپل لګ معرفي دا وکي چې کوم ډیپارټمنټ نه ریټایر شوه او د شاعری د څنګه راغله. زه خو به د خپل مینوال ته دونه وایم چې زه پټیشن کوم او پټیشن کې په کې ځای راغی کله چې زه پټایم. ها هغه کومه مواد شوه نو هغه شہر ہے داس مسئلہ ہے جی جی ہوں بدل بچپن گرج کورے دو دس ایک گانے بوے دو اردو پنجابی چی ہوں میں مطلب ہم نے کوئی دو پتھر ہے ہوں بنے دو نقل لگے دو جی ٹھیک ہے لگا اس یو گانا دا چی نیمبو والا جوڑا ہاں باغے وچ توڑیا مان او سمجھا کے مطلب نہ رہے دے مطلب سر دا پنجابی فلموں نو ڈیرا نموڑا ایکٹر او شیری اگے بندے دا پکچر ہے شو لکھ مال او سم دے گانے مطلب نہ رہی نیمبواں دا جوڑا سا باغ وچ توڑیا نیمبواں دا جوڑا اتر از دو نہ خو جی ہاں چا گے بنے اگز رکی بکے نہ سو کر ہاں بیا گے نہ پس ریڈیو گانے مانے مچ خبر کم لگے دن نو چار دا با سنگ بچ سب اندا سے سولی کم دا سی بوشی ہاں اگا ما بول نکل بکے دو ہو زلب ہم نے شکول ہے چا پانی چا دا اور پوچھا لکی دے شی دے کہ کم میں پہلے چ کم دے گانا لکھلے ہو یا غزل یا ٹپا یا نمکے یا سندرا کم سندر گاڑی پوا اگر جی دس وچ زما کے شروع رہے لگا ہوا دو ہاں اگے لمو جو سنگر راو سے پروگرام ہو سے لگل میں نہ نمو ہاں ہاں بڑے کو مر کرے دیر کو نرمان دے اگا ما تو چارا ما یو شی لکھلے اور ما تکن شکول ہے کہ چانتا بو کھنوں نا اگر وہ دیکھے سیلاب کم دے دیکھے سیلاب جات دے دا سخت دا دا اگر تما یو شی زو کھولنا ما دی چار دا کھڑے کھڑے وے ارس پر پورا دے مجھے اثر اس سٹوڈی گو دا ٹائم دا سوچ میوزک پارٹی تیار ہو ہاں دا پروگرام لگا لو ہاں ما یار بسٹی دا وے لکلا دے ولر اثر اس جوڑ کو یا بے ہوئے کنا ہاں اگر ما نہ وا لشو اگا اگر پروگرام کی ہو کھلو کھجی مت یار زما سے اٹمیٹ ڈیزائن کے بس زور طرز راہ ہوتا ٹکیا زور طرز والی کو لکھے در ٹھیک تھا نو آغا سدا سدا ہو چے تکے سنگل آرشم دا خبر دا پختو نگا ہاں تکے سنگل آرشم سنگل آرشم دا خبر دا پختو نگا ڈک جامون را کا زما تن دا پیالو نگا واا ڈک جامون ہمیں کھٹو لوں اور دا ڈک جامون تشو بوم پک اس کے لیے دینو ہاں جی دا ابھی ریکارڈ کا غیر پس آگے مالا لگا ڈاٹ را کو چرک کر ہاں انکرش بھی حالانکہ اگر نمک کی ماچ بلی کل کل ضائع کے دبا بس ہم کو یار دپ دن چاہتا اور کہ اسلام پر آگے کی بشل خبر ہے ناٹی کسی نے نہ دیا غدی بس ہم ماتا خلق زیادہ تر ہوئی جشم جاوید صاحب جگم دے خیال محمد وصال خیال انور خیال شہزاد خیال وہ اتنی بندے ڈیر مائن دے دے آواز اور بندے ڈیر خلق جی دا کو بس جو پختون ہم نہیں چھے خیال محمد بانے بنی مو بے شک دا پخپل دا خیال محمد بے فین یا مبود دا خیال محمد لالا پوچھ بانے انور خیال دی دورم دمی کو اپنے دے چاہا دا گئی ہو سان لے رکھا آگے بلو نہیں دا اور بھی آگا چسنگ انسان دے سونا بلکل خیال محمد سے منگا گروش پٹاپ کے قتلے سپر سٹار آگا اور اللہ کیم دے سڑی کی آجزیوہ خوش اخلاق کا سڑے ہو دا کرنگ بچول ہے آگا تربیت ہو
تاسو یې کینو کې کلمات لا لاس راکړه بل شي دا ته بجدا ما د صدونه پیجه دا څه دا بل زل پداسې ګلو دا څه دا دا څه دا غینه پسو سن ورخل خبره تاسو کوم ورو خیال دی وخت ته طبیعت هم کېږي او هغه سره شاه بچا کړو نن روزانه په جمع ورځ مو سیکل باندې ته ماشي الله صاحب ورسې راګی ما ورسره یو دل دلته ملاقات شو شینو ما سره زړه غلې ونه نو خیال دلته ناش بیل کړو جی نور مهرباني مسالې هغه سي اب سره دلته کوم کې هغه ټاون را روان شي دلته راشي ادھے ٹائم کے دا ٹاپ کمپوزر سوم تھا نذیر گل استاد ماس علی حیدر یا چگم دے نورم دی دی ماجی سے تو سمانے والے خلق ہوں اس بتایا کہ ٹول خدی خطور پر خپل پر زے دی تو پر کم خص کار ہوں کیا تھی کولا بولا کہ ماسٹر سے دا سیدھے چاہ گئے ونو نری یو خاص کر ہارمونیم والے دا یو کمانڈ دے ہارمونیم کے کمال ماسٹر علی در مقابلے سڑے دیکھتے ہیں خیبر پختونخوا کے نشتہ یہ استاد سادے کو پنڈی والا یا اجاز حضروی ہو بالکل یا ماسٹر علی در پختو خبر ہو یا باجے نہ خبر ہو باسی بے شکا ماسٹر علی در کے دا کمال دا چھے پکارڈ لاس کی دی مڑے بھی خی چھے تک سر کے نہیں کہا تال کے نہیں پخپلہ سر کے را دے ہم آس دے دیکھ توی دا کتون کو توی چھے اشمہ جاوید تھے کلام دیر نوموڑی سندرو باواز کے تاسو رہ دلے نو لگ آگا سندرگاڑو نمونہ دی تو خیر اچھی تاسو خودیر دی او انور خیال ویلے دی جی اس بچہ ویلے دی ابن مظہر ویلے دی اشتر گلزار ویلے دی مثال ویلے دی جی ودمی ویلے نظر بال بانشو ویلے دی ہر ایس بچہ تپارا تاسو سا ٹپی لکلی وی اور ڈیر کلک شوی دی آگا کمی دی آگا خو مطلب چې هغه د ودري کیسه ټپی ویلې دي ها هغه اکثر از باندې کړي موږ ولا خپل ټکو لري کومه ولا غي تر زموږ افغانستان یو ډېر زور تر زو ها چې هغه کې هر یو لینک یو لکه څه شاعري ته کې ریپیټ کیږي چې سحر سبا دی ها دا ټپی هغه ریلیز کړی نه دی بل ریلیز نه یو ریلیز شوی دی ډېر مشهور دی نه پس هغه یو غانه ویل هغه ډبل بوکس نه ویل هغه هغه یو فلم کې بیا دی واچو لږه خائص پتہ تمام دیر سے اٹھائے پلو اگر دیر ہٹ شو بیا گئے فلم کی مرہ گئے فلم کی مو شو آگر آگے تر مات نو لگ زیر گئے خائص پتہ تمام دیر دا سے دا کنا سر کی دی زیبا دوارا دوارا دوئیٹ دی اور طرف پر خدر آگے خورے دی ہم دیر خوش آواز دی دوارا یو دا گرے نو اگر بیا خوری پا آگر آواز بانی فلم کی مدیو آچولا فلم کی مرہ گئے خاص دم زمانہ کے تاثر نے ہنر مندان و قدردان شتا خل اس کو پکیتا شہید ڈالا کا نا خود کا شاید دھماکہ ہے پٹاخا ہے ماں ادا ہے ماں جی چائنا ہر یو شے ڈسپوز کر دو ٹھیک اب یو کس خزم له شو وای کنه جی نو سو مزره ته دوال او زوی نوډر خپو ورته چې مخه پکې هغه چا نه چې نه سره وته کړو دا را چانه شي زو نو یو کال چلی دی نه یو کال په ساده اشما جاوید صاحب ډیر مننه کاوا مې مسکل ډیر بهترین دا غوره قدر مند تاسو د پېښور ټریډیشنل دا غوره تاسو دوخه مو چې اشما جاوید صاحب چې کم مم تا کاوا دومره زبردست تا کاوا را کنه چې تاسو د دنیا د نړۍ په هر یو هواد کې دا دا پیخور کاوا چھے کم دا پیخور مدے کاوا چھے کم دا جنے پیشور دا کاوا نہیں پیتا وہ جمع ہی نہیں گا اور جی پیخور کو چنا مائیوا واہ واہ چلا پولا تے پیشور یہاں دا کاوا کاوا بیاد نان روٹے چکم دا گرم روٹے چپی کباب پیشوری نان چپی کباب پٹی دیگے خارت دیگے دمکو کو نارش کولاو یار پیخور خلق کلی خلق دی سو موسم کلی خلق دی گرمیم شدید دا یخنیم شدید دا اشما جاوی سے بیر منہ نے تاسو دا تول گوری اور ہی لگیا دای ته خپل باندې میسج ورکړ یو زه در نه لاړم زه به مینوالو ته دا وایم چې جی د مینې وخت چا سره نه وي د مینې وخت چا سره نه وي خلک نفرت له وخت د کمی پیدا کینه